سلامونا رور وعليكم السلام. وعليكم السلام. رور سنجا يا خي جوڑ شكر برابر يا برو، استاذ دعاني ده الحمد لله. نور واي انا برادر ولا شكر يا برو، استاذ دعاني ولا تاسو وي لغاوي يا رب. خيرونا دياما دي ولا الحمد لله كلا رب. ابو لو رزا رور سا خبره کړي دا غي ده طرف نه زه معذرت ده تکوم هغه ورځ نايس هغه لګ خبره، دغه تاسو را ته ژوندۍ وي که زه قربان ورته سنگو خوشاله چې هغه ته خبري نه وشي نه ما ما ته ده خبري. بده ده یار ډيري خلک ویډیوګانې جوړي او بل د خور مور کنځي ده خوان نه کوي کنه نو دا غي ده طرف نه زه سوري ده تکوم خیر ده اغم لګ دغه ايه شوي نعم، ده داسې نه خبرې زه ما کو، تاسو موږ د سر تاج الله دې ژوندې لره برو. مننه، قربان قربان ډېر جو سپېک جان یا ته مننه راته ژوندې. مننه، جو جان مننه الله دې اور خوشاله. بس خپه نشي نه قربان ولي بخه پکې ګوروره، اور الله دې برور بيج فين اور فول سپورت ديكو قربان صحيح ده پښتانه فول پين نه لري، ده يو بل فول ورونه ورونه. فول فول ولاړي فول مطلب دغه يوسف پټاکري کې ولاړي سټيم هم دغه ان شاء الله درزو به ټول اور پښتون کمیونټي، اور پښتون او کمیونټي لايو برو، لوف يو ال لوف يو ال مننه او جاله شولې قربان الله دې قدر وکړي. يا بيج ريسبكت. مننه رور ابدا فالو کړې مي قربان ولي نه ولي نه مام فالو کړې رو متقدر ده ژوند. الله دې خوشاله ډېر ډېر مننه قربان یو جان من ان شاء الله ګمونه بکو ولي وای صحیح شو ولي نه ولي نه رور مي ولي نه په دوانو سترګو هر ټیم کولې شي. جار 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 را واخلا کرک به یو کس را والی کرک خو زمون هر غټ کم یو جنې ولا وګور را واخلا د دې د هم مرا ولي لا برادر یار خلک کیسه تا کوي جنې مرا ل چې کرک ناس جنې ولا وګور هو ولي لا برادر مونږ خلک یاره بيزه تا کوي یاره سوګ دي بيزه تا کوي ابا دې راته وای خو دې دي نه کی چې کرک بروک بس کرک خو د مخ کې نه زخمي زخمي دې مينې کړې د اظهار کړې نه یو جان مننه مرا یار خسبهګه ولي الله کرک تا مينې کړې خلک دلته په لایف ما کړې دا کنه یار سالور کنه مينې کړې دا بس تم دا هغه دغه جنۍ په شانتي هغه څه نومې دی او وچه جنۍ څه نوم دغه انم په شانتي دی انم وېزم وکاله ډزېدلې مې وسته سیمه تم وې سلور ولیلا ولیلا بټ ما ګوره ما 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 ګوره ولیلا کستړې ستومره کړې دی به مې ګټ کړه حدا به به مکمل خیا وسته واده سره وکو الحمدلله. الله دې ژوند جوړ کړه، الله دې خوشاله او آباد لري، چې زمونږ د ورور کور آبادی کې زور باندې خوشاله کیږم. خدای پاک دې زمونږ ورور ته وعده کله کې ولي الله ستا هډيري ګرل فرند دي ګرل فرند دې کوم شي قسم دې چې ښکته کوم والله مې دې قسم دې ځان تم کنځلې کوم چې دا زه څه کوم وسنو اره یو ګرل فرند دې دا فکر دې چې ولي الله په ذهن نه ډیر ګندې دې سره بدون جنکې چې نه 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 پته لګي پته لګي دې انسان یار او قسم دې زه خو درازم چې مزاق وکم دې ما ته پته ده ګپ شپ د پار راضي او انټرټین د پار راضي تاسو خلک خندوي دا یو یو جنې وسره وسو ګوره اوس بدل ته دي جنې راواله مچ دي سره بچو لا ولا زړه دې مخمود مخمود شي لا ولا يا دا دي دي جنې سره راغي او ولي خو زنه هغه دا دا د دې مال غو ما ټنګولې دي یار ولي اے پشتو مجھے سمجھ آتی ہے پنڈی زیادہ فری نہیں ہونا ٹھیک ہے نا کیا ہو گیا تجھے سمیرا اس مال کو میں نے ہرا دیا اس کیا بول رہا ہے کرا کے جنے سے رہنے کی نہیں یار گیم سٹارٹ شاد گائز ٹول ڈبل ہونیٹ چار نہ کہی لو یو دوستاں نو مننا قربان یو جان گائز ڈبل ٹیپ سارے سمیرا ہاں جی ولی اللہ کچھ بول رہے ہیں ولی اللہ نہیں تم کچھ بول رہے ہو وہ چپ بیٹھا ہے تم اس کے ساتھ ریلیشن شپ مت کرو پھر ہمارے دل توڑائے گا میں کیا کروں اس کے ساتھ میں نے ریلیشن شپ نہیں کیا ہے اس نے بولا اس کو میں نے مارا لو یو برو یہ جھوٹ بولتا ہے یہ سالا تم ہمارے ساتھ نہیں تھی کب تھی تمہارے ساتھ تم ماروں گی میں تمہیں بھول گئی اتنی جلدی بھول گئی اتنی جلدی سمیرا پرانی یادیں بھول گئی لائکی پہ جب ہم کرتے تھے کچھ کچھ لائکی پہ تو تمہارے ساتھ کبھی بھی میں نے تمہارے کو منہ لگایا بھی نہیں ادھر آ کے تھوڑے سے گیمس کھیلے ہیں تمہارے ساتھ تیرے منہ پہ الٹیاں کروں سرباز منا ڈر ڈر قربان قربان اے بھائی میں کیا لوں گا تم اس پہ منہ پہ الٹی کرو گے منہ ہمارا ہے چمیا دے یار اس کے کی نا چت منہ ہے یار منا نہ قربان گائز ڈبل ٹیپ روڈ شیئر مننه قربان ریسپیکٹ فرام ولی اللہ ارمی یار زه خو سشا وینه نه
تسنى ويني تا دغو تا دغو به زغو سو دغو اسم تا دغو اسم نخكاري جار جار تينغا برو ودا تسك يار قربان دن زبا جي چا ترو يا كينغ پتن دي زاري مز ضرور چا تدا شي ليگي گائز فلاور پورا کرو فلاور کو پورا کرو پورا ہو جائے گا انشاءاللہ تم باتھ روم میں انتظار ان شاء الله تم باتھ روم میں انتظار رکھو ہاں پورے ہو جائیں گے علیکم السلام اغوانا جار جار قربان عبداللہ پیخور کیوں سے گئی جی زد پشاور یما اور پاتی کی گم اسلام آباد کی چی سر کم دا خدمت رور تا بیدار دا اسلام آباد نا یا پینڈی نا یا پشاور نا رور خالی یا رنگ کوا بس لا بی برو مقانا نا یا پسند نشتا دی رات جنگی چی سر کم دا خدمت دی Love you, bro. How can I say? Manana. Bacha. ولی یو جنید ډیر زیات دغه دی ډیر زیات کریزی مطلب چې د سترګې دی ول دی لیونه بشي که آسک دی بادشاہ ابي تم اس کو اٹھاو نا پلیز هغه دی ول لگا نه وای مبي بي بي لو شي وته ماما قمی په کار دراجيږي بس ولی ولا الکس بخیر را نه دا چې ولی ولا بو وي با آسک دی بادشاہ نه یې میسج او چې دوه جنکۍ مې یو ځای ډېر کړي داسې شم ماته مې د پلار قیصه رایاده شي نه نه صرف یو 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 ودرې راخېږم دوو ته یو ځای ن هاں هاں آ جاؤ جلدی آ جاؤ ایک میچ کے لیے آ جانا سی سیڈ افغان مننه ډېر ډېر دوستانو مننه اے تم اتنے دن کہاں تھے پنڈی کنگ میرا یہ اکاؤنٹ تھوڑا بند ہوا تھا اس کو میں نے اوپن کیا پانچ چھ سات دفعہ بند ہوئے دوسرا اکاؤنٹ بھی تھا وعلیکم السلام تمہارے بھائی سے پوچھو وہ کہتا بہت زیادہ چرس پیتا اس کی وجہ سے ہوش میں رہتے ہی اس پہ لائیو آنا یاد نہیں رہتا لیلا بندے کنگ ماتا ویڈیو رہ دی کسا ماتا لا ویڈیو رہ دی کسا سا کنگ اتا سمات سنگ ماتا ویسا تا ویڈیو در لیگم چھ بندے کم اپا خپل امرا لے دی بچا ور شخا ویٹ یا ویٹ خا کیچے ولی اللہ آتا ہے سارے پٹھان آتے ہیں دا وہ سو رہے نیٹ خراب شلما والا یارا تے سد چوری کا انٹرنیٹ لگایا ہوئی ہے جی راوی کی قسم نے پوتا کیم را بچے بیلا کان را لگی دا وہ شش ہے نا گائز ڈبل ٹیپ سارے مل کے زد دیر اور ولی نور تیر نا تیر یارا میں ہوں سب سب بہدا یو باتی والے گٹ مانے ڈیر غصہ کیے گی دما ترور کنگ زما مشرور دے گیم رات را لگی جار قربان یو جہان ہونا نا بگ ریسپیکٹ اینڈ بگ لو لو یو ٹو قربان بالکل لو یو لو یو لو یو انشاء مات نہ شکیدہ خود ری چرتا دینا بس جار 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 بگ لو بگ ریسپیکٹ تھینک یو یار راضی ہو کا कभी भी नहीं जीत आना लाइव अदरे अरे जो अदरे राजी समीरा पनिशमेंट करो पनिशमेंट मत करो पनिश। आज हमारे मूड ठीक नहीं है जाओ लाइव जाओ ओके बाय एग्जाम को मत पास तो आओ ना तुम क्या कर रहे हो जल्दी कर आ जाओ तो जाने लगे ओके बाय دا خو ماته جنه ما انټرنیټ خراب کړو چان دا څه کې الک ته جنه چې راغلی و لاړه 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 د دې انټرنیټ خراب کړو یو منټ ها نه الکس اے ټول دوستان نه بیگ ریسپیکټ بیگ یار زمون کړی حالا کیو غنا دا ولې هر څه باندې عبد الله دا سټایل مې د لډیو خو کې زم مجبور یم په ګوشه کې واخلم تاسو خو خص ټایلونه کم یو کم یو سټایل دا که سټایل څنګه دا سم دلته دا وادرې د سما مړې وښیم دغه ته ولا ځان اه دا دا غزه دا دا صحیح دی نو سی د برو دی خلې ته نزدې با چې څه خبرې وته ډایرکټ تیز आवाज الکس په خیر نه هډفون ولې نه اچته
او ټوبونه غو ډېر وي. وعلیکم السلام. ہمارے پاس بھی ہائے ہیلو ایوری ون. ہائے زید اور ازید, کیا حال چال؟ ہاؤ آر یو؟ آئی ایم گڈ الحمد للہ. ہاؤ آر یو گائز؟ لو یو دوستان. بننا ہاں تم سب اچھے لگتے, اچھے لگتے ہو تم. میں ایک بھی ڈھنگا میچ کیا. واٹ از دس بیہیویئر گائز؟ واٹ از دس بیہیویئر؟ یہ تمہیں کیا مشکل ہے یار؟ ہر دن تمہیں سفیدی لگانا تم کو پسند ہے؟ کون سی سفیدی لگانا؟ یہ کیا ہے یار؟ سفیدی نہیں ہے, میں پیدا ہی خوبصورت ہوئی ہوں والی. تم پبرکے سے خوبصورت ہو. کیوں تمہیں میں خوبصورت نہیں لگتی؟ لگتی ہو لیکن اچھے بھی ہو. لو یو دوستانو. بننا مت بناؤ, مت بناؤ. جیون از ناٹ لائف مہر.
Brother, this big brother, I'm speaking English. Come. Sorry, bro. Bro. Speak sorry, my baby, for my baby. Speak sorry, my baby. Sorry. No problem, my big respect. Okay, big speak. Sorry, brother. Sorry, my brother. Okay, my brother, I love you. Let's go. वाली ये हुक्म वाला मैच नहीं, इसको तुम हुक्म दो ना. यस तुम दोनों को. हां बाग है बामिक थिंकिंग का ना. एक ओ ए भी भाग गया. लव यू दोस्तानो मनना. वेल क्लोज लव यू. तुम्हारे वाले एक और बंदा करती हूं, इसको मारो. इसको लो और लेके निकलो. ये लो अहमद, तुम खेलो वाली के साथ. वाली में जाओ. Wali, salam alaikum. Walaikum salam, bhai, kaise ho? Theek ho? Salam, bhai, close, yes, salam. Thank you so much. Wali, is ladke ko maar. Wali, I follow you. Give me follow back. Yes, my friend. Yaar, us mein bhi tum baby wale ho yaar. I'm speaking English problem, wallah. Yeah, you speak English. We can understand. Saima. Ha. Vitamin C. Saima, Wali ko bol mujhe follow back kare. Wali, follow. Yes, my friend, maine follow kiya tumko. Mujhe bhi follow karo. Follow kar diya, tumne bhi follow. Thank you. Wali, follow to kar liya hai. Mujhe nahi pata yaar kaun hai ye. Kasam se maine follow kiya. Kiya, ab tumhari request band hoti hai. Bechare khelenge kaise tumhare sath? हमारी रिक्वेस्ट बंद है भाई, मैं तुमको रिक्वेस्ट डालता हूँ, ठीक है? ओके वाली, वेल प्लेड तुम्हारी टीम और फाइव क्लोज. थैंक यू सो मच, बिग लव एंड रिस्पेक्ट. बेबी लेके ऐश कम मेरा कम है नमा सड़ी था खजर वाले यार खजर ने डरते ले दिस यू तो लेके पमी नहीं छिल छाते. आई लव यू बेबी नदा पिसन खपश वाह नर दे तनर तवा
لقد اردت ان اكون مسكنا لن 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 اكون مسكنا ميوت سبريت سايلنت كينغ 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 د ټول دوستانو بیگ ریسپیکټ مننه یار یو ټکه مونږ انګلیش کې یاد کړی نور په کیسان ماشوم تا وای او هغه ماشوم قسم دې زکه خو غوسم شو خپه شو ور باندې ماشوم دی وای ماشوم دی نه وای نه ماشوم دی ابل ورځ ماته دغه و مې پلی کلوز د ترازی ول چې زه دته گیفتینګ کوم نو هغه څو وره ویل چې زور زما د پور وسمه ځان سره ما زی فالو کړم په لو بیگ ما ورک ما كوردي ما كان يكوي ليلى راه كيجي ولا سم نمبر كي يقول سمها غا جيم كي داز ما بخيل ليلى جيم كي دايره تو ولي لا بيو دوستانو مننه بيغ ريسبكت اول نه غانا در باندې واور ما ته پته وچی دوستانو دي سوب نه نه غټل کی زکه چا غسر گفت ران دی روسیدا ما شوم تا وای بس منګه وای اوریدا منګه قسم نه کا پتا وا خو زه خلی دلته خو همدا وړه زول ټولو دوستانو نه مننه.